د پاکستان پوز د شمالي وزیرستان د غلام خان تحصیل د خلیوال کلی خلکان او جنو لپاره د پاکستان د پوز لخوا د راجوړ شوی موبایل سکول څخه لیدنه وکړه. د موبایل سکول لیدو لپاره په لوی شمیر کې ماشومانو او جنکو برخه اخیستې ده. د پاکستان د پوز تر سوري لاندې د شمالي وزیرستان د دوسلی تحصیل په ډمډیل سیمه کې د سرکاري سکولونو ترمنځ دوستانه لوبه ترسره شوي. د لوبې په پای کې کمانډنګ افیسر ګټونکي لوبډلو او غوره کارکردګۍ ترسره کوونکو لوبغاړو ته نغدې جایزې ورکړې دي. د ای پی ایس سوات زده کوونکي عائشه ایاز چې په بینکاک کې د تایکوانډو په نړیواله سیالۍ کې درې مډلونه ترلاسه کړي د پوز د اکیډمیک اکسلنس ایوارډ لپاره بلل شوې ده. د پاکستان د پوز په مرسته د چترال په لرو پرتو سیمو بریف جوینچ او مستوج کې په 650 کورنیو کې د یخنۍ د ساتنې وسایل ویشل شوي دي.